عمران خان زي بسوي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ نے انسان کے ہاتھ میں طاقت دی ہے اور میرا یہ خواب ہے کہ آپ بہت سارے پیسے کمائیں اور میں آپ سے ٹیکس لیتا رہوں, بہت زیادہ ٹیکس لیتا رہوں, کیونکہ میں وہ بنا رہا ہوں اور میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا, میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا کہ میں کسی سے بھیک نہیں مانگوں گا. ارے میں نے مذاق کیا تھا, اگر میں نہیں مانگوں گا تو یہ ملک کیسا چلے گا. اور ایک بات, میں نے زرداری کو نکالا, اس لیے نکالا کیونکہ وہ میرا وہ ہے, لیکن جو دو اور بندے ہیں تو ان کو پروڈکشن آرڈر تو میں بلاول اپنے نامعلوم افراد کو اپنے گھر میں رکھو, بیکاز آئی وانٹ اے فری سٹی آؤٹ آف کرائم فرام دا سو کالڈ نامعلوم افراد, اینڈ آئی وانٹ ٹو کنگریچولیٹ دا پرائم منسٹر نم دربانے چاہے گا ڈیو پوری نم دربانے کرے تا زما والی سے بھی دے دے او مو سیدانی او واسق او بالله بالله دا اللہ نم دے خلق غلطی کی ویتے بالله دا بلی دے بالله دے نما نہ خدا بالله نہ بلی کو پیشو تا وے کنا تو تو پیشو کے ما کے کوڑے پر رکھ دے کرے نا یلا او پسندر گاڑو کے چا واد رہے سٹیج دا کم سندر گاڑو دے زنانو سندر گاڑو کے زنانو گلپان او گل نہ تو لائف سندر ہے تو گلپانی پاواز کی اس مونتا زبتا ستا دا گلپانی پاواز کی وس گانا ہوئے ما تھینک یو سو ویری مچ دی ڈیوری ڈیو او زتا ستا گانا ہوئے الوال ما من نہ بھو لال پری مزو لال پری لال پری لال پری ستا لال پری مزو نری می پوزا سی مشن دی دا تور بل یار پتا را خرما انز چتروانی مما منی دیر زیات تا دی دا نو وکیل خانہ بس تے گل پانی لاری لا وتا نہ لگا دا خبر دیولی پلاچ چتروانی مما ما سرم یورس پروگرام کرا غلی بیا مات روانے مقل نیما کی تا سرم تا پروگرام کرا غلی وکلا سنیما کی لگا سنگ دس چل شو زو کو سر یوزل ملا او شم فاو یو نو دیر زیات بیزی کرا بس دا خدا ویوزل بیا ویل غواړم خپل اوریدونکو لیدونکو ته چې خو دې نه بدی انټرټینمنټ ته او انټرټینمنټ چې کم نه سید واسق بالله ناشته او تاسو چې کم نه نو د یوشمیر هنرمندانو او د سیاستدانانو د دې په واسه کې تاسو چې کم نه نو خبرې به هم دته کوي زمزمه به هم دته کوي ښه اوس به راته دا وایي چې نقل وکړي چې په واسه کې به سره خبرې کوي دیکھو ہم اسپنیار سے دادی اسپنیار سے اسپنیار سے اسپنیار سے ہاں تو بالکل کو کو تا کہہ رہا اسپنیار سے ہاں تو مشہد دے بے شک جمع دے پ ایک شمی چنا تا پتہ دا جمع نہ چاتے پوسو کو پی خبر تا ندی نہ ما بھی پی خبر تا سنگلار شما سنگلار شما بیا ران جوڑی کے کا بیا ٹی جوڑی کی چڑیا دا پلی خریتی پی دا تو بیک کری دا شی پی دکی کری کو کا شمی دے پ خودے نوتی دا چې تل دا غشته ده کنه نو پورتانو ته هیڅ نشي ویل پورتانه به خپل ته پوسټ کوي وی برا پاشي اله کله چې مرو لکتب نو پورتانه برا پاشي دا به خپل ته پوسټ کوي او قسم می دی په خدای ک پورتانو ته چا په دا غشته وو کتل دا شته دی به یو بچا مو ځان به چې باربیکیو جوړ کما او دا چې به وکړم پره او ځان پوهه کا نو له به باربیکیو جوړ کما اوستر کې وتی بس اوس آرټستانو کې هنرمندانو کې چاپ آواز بستان سور تاسو سره زموږ ډیر زیات ګراند په موږ باندې ډیر زیات ګراند ټکر سي زه غواړم دا وی لک شانت کې وته دای ټکر او کړس دای ټکر سي پواز کې کې دای ټکر سي زموږ مخامخ دلته ناس کم ځای کې چې دوست دی وخت ناس ما ماته مخامخ ناس کې دا وخت شو لخت دی نو بس وی کې نو دا نور خو ما پسې لا راضي کوته دای ټکر سي تر بالکل خو کې بوت نه ونه ولي دا دا وی لګ پیرو دی دا وی دی غانی پیرو دی دا کومه ها ها نو وی بودته وړللی نشي
د چرګ په پتون سنسري نست خوراک شملې مست دي او یا خېستا مورګه دلري نو راوړه مستا مستا چې و شربونه وکیل سورې لره ځه شملې بس کنې دا خو لکه هغه شاعري دي مله ټوله چې کمنو ګډه وډه کړه د نورو کومو کوم آرټسټانو کولی شي صدای ټکر صاحب نه علاوه ګلفانم یاد کړه نور کوم داسې آرټسټان دي چې په آواز کې ته چې کوم آوازونه راځي او د کومار سانو انډیا سره تعلق ساتي او یا کومار سانو صاحب بالکل وردا په می دنیا بھلا دوں گا تیری چاہت میں میں دنیا بھلا دوں گا تیری چاہت میں او دشمن زمانہ مجھے نہ بھلانا میں خود کو مٹا دوں گا تیری چاہت میں میں دنیا بھلا دوں گا تیری چاہت میں واہ کم آرٹسٹ آرٹسٹان اور پولیٹیشن نے لاول بل چا آواز ساز مارگو سار وہ بدی آواز نہ ویسے شي کنا آوا کم یا چرګ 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 چې دا هغه اچولو نه مخکې آواز کې داسي کله چې هغه واچي د بانګي آواز نه دا دومره په غور دی چرګې ته کتلې څنګه دي دومره وخت نه چته استره خو خیر نن سبا غواسم خلک چې کمنه لګیا دي کور کې چرګان ساتي او دغه ساتي ځکه چې دې سره به اقتصاد ښه کیږي هغه خبره هم روانه ده کنه وزیر اعظم صاحب خدا خبره کړې ده چې چرګ هغه خبره وزیر اعظم صاحب چرګو ما آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم اکانومی کو آگے لے کے آنا چاہتے ہیں ہم جوانوں کو روزگار دینا چاہتے ہیں اور روزگار ہم انڈوں کی شکل میں دیں گے روزگار ہم مرغیوں کی شکل میں دیں گے اور میں اپنی طرف سے واسق کو ایک مرغی اور 50 انڈے آج فری میں دیتا ہوں اور واسق شیخ چلی کی طرح اس سے جو ہے نا تم پہلے انڈے اس کے بعد بینس اس کے بعد بنگلے اور انشاءاللہ تم سب سے امیر آدمی بن جاؤ گے لیکن دانے کہاں سے آئیں گے گندم بہت مہنگا ہے تو وہ مٹی کھائے گا مولانا فضل الرحمان صاحب بلاول بھٹو آواز کے بتاؤ کو مولانا صاحب ہمارے اپنے لوگ اس باور پہ یقین کرتے ہیں کہ لیب کا باپ بھی مجھے نہیں پکڑ سکتا میں ان کی دھجیا بھی کاٹ دوں گا پی ٹی آئی کے جلسوں میں بیجیں بھی ہوتی ہیں بیجیاں بھی ہوتی ہیں ہمارے جلسوں میں نہ باجے ہوتے ہیں نہ باجیاں ہوتی ہیں صرف حلوہ ہوتا ہے نرم نرم حلوہ ہوتا ہے حلوہ آپ کی صحت کے لیے بہت اچھا ہے آپ اسے کھا بھی سکتے ہیں آپ اسے روٹی کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں ایو کس دته وی وستا کې دیوال یادی او خود خو دې پنه بده یو ډېر جګړې مګړېم کې اسنه چر پسې د امریکای تراشی ته خو تر نږدې استاسو کلیوال د مراد سعید صاحب می عمران خان صاحب جو عمران خان جس دن وزیر اعظم بن جائے گا تو 1000 کروڑ ڈالر آپ کی منہ پہ پھینک دے گا تم بیا مقولم دے مراد سعید
دا یو روړ دی چې کوم دی، تعالی بلاول بټو په آواز کې چې کوم دی نو آوازونه وکړه، خو هغه یو ځل بیا غواړي د بلاول بټو په آواز کې نو بیا کولی شي خاص نه تکو، ځکه چې دې خبر نه چې سید رحمان افریدی صاحب دی. میری پاپا کہتے ہیں کہ if you want to be the prime minister of Pakistan تو بیٹا تمہیں اردو سیکھنا پڑے گا، اور میں آپ کو اور مشرف کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری امی کا حساب میں تم سے لوں گا. اور دا خبر دے چترا کا دا سینا کل کے نہ بلاول صاحب اور احمد الرحمان صاحب سداری ٹکر صاحب تو اس دو خیمہ چتا جانتے چل لے نا تو شو نہ راکو چھ سٹوڈیو کے دے کہ ریڈر زرا روان دے اگر تا خود ز خیم ایو یو لکھلی دی وچ کم نے مشرف صاحب. یس مشرف صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سب لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بلاول جو ہے، بلاول کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بیٹا سب سے پہلے اردو سیکھو، اس کے بعد مجھ سے بات کرو، اور انشاءاللہ میں اگلی الیکشن میں پختونخوا سے الیکشن لڑوں گا، اور یہ پٹھان ویسے ہی اگر کسی کو ووٹ دیتے ہیں تو انشاءاللہ مجھے بھی ووٹ دیں گے، اور ہو سکتا ہے اگلا وزیر اعظم میں بن جاؤ انشاءاللہ، کیونکہ میں مشرف نہیں ہوں، میں مشرف ہوں کوئی شرف نہیں ہوں. تھینک یو سو مچ. دغه پاکستان کې دنه یا پاکستان نه بهر خدا را تو آیا زم دلته دا دغه چې کم دی نو سیو ته په خارجي مشرانو کې، یعنی د امریکای صدر شو یا د نورو ملکونو دا یی دی کته دی کنه سره ډونلډ ټرمپ. یس ډونلډ ټرمپ، ها ډونلډ ټرمپ سره. اند یو نو د پیپل اف امریکا بیلیو دټ وی ار ګوینګ ټو کریټ ا سټیټ وداوټ فیر، اند آی وونټ دټ واز ا بیلا. I will invite Vasek Gulabdir to assist me, and he will be my media secretary nowadays. And you know this, I am scrolling the Twitter every time, and they're saying the Twitter is my favorite app. And yes, I loved it. I loved it. I loved it. I have asked the Delhi Chiefs the cricket commentary at home. Yes. انڈیا اور پاکستان کے درمیان میچ کھیلا جا رہا ہے، وہاں ریاض کے ہاتھ میں گیند ہے، بیٹ کی طرف سے گزری بہت ہی خوبصورت بال، لیکن بال لیگ سٹمپ کی طرف جاتا ہوا وائڈ. یہ بہت ہی بہترین میچ کھیلا جا رہا ہے انڈیا اور پاکستان کے درمیان، ایک بار پھر ریاض کے ہاتھ میں گیند ہے، بیٹ کی طرف سے گزری اور وراٹ کوہلی کی طرف سے چھو، یہ بہت بڑا چھکا، اور یہ میچ انڈیا نے جیت لیا، پاکستان ویسے ہی نہیں جیت سکتا. یو کس بار بار د ګلپان ذکر بیا بیا کوي، او زبر ته بیا وزل خواص کوم چې ګلپان په آواز کې وته سندر خمد ادارا غونټو ہے. زمانہ دان ملنگا اے زما پاگل ملنگا، اے خپ دیوران کسو بیاو کے یو زل ملنگا. چونکہ نامائی زمانہ دیر سے اتلے رہے او زب پڑی رہے نرزی سے رہے ہیں ایسی مائی تزنی زدی سما رداو بیا دیر پڑے ہوئے لیشے کو زمان فاصلے دیر رزی رہے پوئم کور کم دا سے ٹوکی کے کنا مشران پلار دے خبر دے مشران دے خبر دے جدہ شانتے والد سے میں دیر سے انسان دے ماشاءاللہ او ابھی سے سپورٹ کے ڈیم لکا پسوات مانے چی کم حالات ہوا تل ہما پخپل ہو ستر گولی دل او ڈیوے ریڈیو او بی بی سی او دا چی دینا او نور سورس نو کال وقتی دا آگی وقت نا او دے ریڈیو سر زمان دے شوک زمان والد سے مارا پخپل ہو مارا ستے ہو جنرلیزم سر دیر زیان ابھی سے دیر زیان سپورٹ کرنے ہم کو ماتا داوئی غلط کار بنے کے او دغه له خلکو سره بناس کا پاس کنه کې او دا ستار باندې کې چې زما د پاره زمون د فیملی د پاره شرم جوړ شي، هغه زما ډیر سپورټ کوي او سپورټ هم دغه دی، هغه د ډیرو خلکو خدا خبرې کړي وي چې استاد ازوې داسې دی داسې دی، لکه اوس هم خلک خبرې کوي په داسې زمون باندې ډیر زیات فورسز کار کوي کنه. هاهاها او بس هغه زما ډیر سپورټ کوي، تاسو ډیر سپورټ کوي. بالکل جی، دا د ریحان خان چې کومه د عمران خان خزه جی وا ایکس وای هغه سوال کرا. هاهاها اوس یم دی کولیشن اوکے ریحان پختو کی بوګ سمر خان زما رور دے او زا تاسو تدا خبر کول غوالما چی دی الک ندی بودا سلی زما سروادو کو او زیتا کار پی خود با دی نوکتے اوڑی ترت کی نا دیتا تیرو غورز ونن کئی او ډیره خوشاله ده واده غینه پس اوس خوشاله ده مونږ ته ختم نه دي خو زما د الله نه دا غټ امید دی چې زه د دې عذاب خلاص کړم، او زه دا ویمه
چې انشاء الله زبا یو زل دته په دغه کې وته کما او دا دغه به تی دغه ګټه مې انشاء الله مال پختو ډیر نه راځي خپه نشایې ممن سیب دی او هغه د حلوا غ ذکر بیا راته وکړه په رحمان سیب کی سره بیا وکړه الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين میں آج آپ سے مخاطب ہوں کہ نواز شریف صاحب کہتا تھا کہ مجھے کیوں نکالا آج میں کہتا ہوں کیوں نکالا مجھے کیا کیا تھا میں تو پارلیمنٹ میں آپ کے لیے حلوا لا کے دیتا تھا کیوں نکالا مجھے ارے آج میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ریپ جو ہے میرے پیچھے یہ نوٹس بیچتے ہیں یہ نوٹس کو میں پھاڑ کے ان کے منہ پہ پھینکوں گا خبر نور ډیر پرمایشونه دلاره روان دي ستاده پاره او ځنه خلک وی پرمان کاسکر او څوک وی جلات خان او څوک څوک یس پرمان کاسکر ظالم اور خود را باندې نخنو بل نخکو ظالم اور وکیل اور خود را باندې نخنو بل نخکو نشیتانو دی وی تر او وختم نه خپل کو مانی دی اور کو نخو بل نخکو او غیو وی جلات خان په جان دي خاندل شي جلات خان پیژنې کنه پیژنې سوچ جلات خان نا غبل کان عمران خان دي صحیح صحیح اوس ته تر خپل خوا کې ستا چې کم مطلب کم پالیټیشنز دي او د پالیټیشن نه علاوه تاسو د زناورو په आवाज کې تاسو د چرګ आवाज کو د بانګي نور قدرت سونه کړل د بانګي چې आवाज کوي سمندر دنیا زمون شوندی لتن دینا پرت او چاو دی جانانا بس بس حسین سبرشی تمام دلی بنو بلکو نگتی اوباسا زمون دادا گریوانا گزل دا گلو پانی میں لکی گیوار خطا دی راتاو میں توفانو نا دی دا جوند دا گلستانا برمد تندی ننا کام دے سو کما برمد تندی ننا کام دے سو کما سا محبت زہر جام دے سو کما سا محبت زہر جام دے سو کما برمد تندی ننا کام دے سو کما واہ ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه بچا صاحب هم ډیر په ښه انداز کې ویل دی او تاسو هم ته یو هغه طرز او هغه انداز کې خو ډیر خوند یو کو دا یو کس دی او هغه نومیږي محب الله مسلم یار صاحب دی او ګیله کوي لګیا دی خفقان کوي موږ غواړو چې پروګرام د خوشحالۍ لپاره حکومت دا بعضي وخت داسې لګي په فیسبوک باندې موږ خیرات او موږ دیګونم په حقوق غوښمه باندې څوک نه څوک خپه کیږي یعنی دا خو نو محب الله مسلم یار صاحب وی چې وکیل بیا کامنٹ نه کوم
وی د نازی اقبال په आवाज عمراته سره نشر نکړه. نازی اقبال په आवाज باندې شین اسمان سره زری د سرو زرو تنابونه شیخ رشید پا آواز کی شیخ رشید سے آجی دیکھا میں نے شادی نہیں کیا لیکن مجھے ضرورت بھی نہیں ہے شادی کرنے کے لیے یہ ریل کی منسٹری مجھے ملی ہے تو میں کرپشن نہیں کروں گا لیکن پیسے بہت بناؤں گا انشاءاللہ آپ دیکھنا اور عمران خان جو ہے وہ تو میرا بچہ ہے تو بچہ جو ہوتا ہے وہ بڑوں کا بات مانتا ہے تو پنڈی کے لوگوں کو پنڈی بوائز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران کو سپورٹ کرے اور میرے ٹرین میں سفر کرے محمود خان اور بسم اللہ الرحمن الرحیم زما تاسو سره دا وعده ده چې انشاءالله سر برانه پریشي تاسو کارونه به کوم دا د عمران خان ویژن دی دا د عمران خان ځانګړنه ده چې انشاءالله موږ خیبر پختونخوا له او دغه ستاسو نوي زموږ شوي ځلې چې دي دل به ترقي ورکوو انشاءالله او دا زموږ په دغه کې دی او موږ چې څه مسایل یو کېږي را کېږي I got it. Must say that. چرته سوال یې جوړ کړی نظر خان جان دې چې تا کتلې ده کنه او راضی سر ها Hello guys, this is Nasir Khan Jan aur aaj main aapko bataunga ki aap marker kaise istemal karenge. To jab aap marker istemal karte hai to iski advertisement jo hai aap camera pe jab istemal karte to iski advertisement chupayenge. Isko kaise ye to khul bhi nahi raha ye kya ho gaya ai ye khul gaya to aap isko is pe aise likhenge to aap marker istemal karenge. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی کرا لو خل کوٹا برتھ ڈے وش کہیں ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو وکیل مجھے 3000 روپے دے دو اب 3000 روپے لے لو برتھ ڈے وش کو او خلق پہ پہلے برتھ ڈے وش کی سوچ کا صحیح صحیح ہاں جہانگیر خان خوب کہتے جہانگیر جانی سواتی
شراب برسنٹے ارازی اخو بالکل مری اس نے بیا ریڈیو مانی پروگرام نے سر لسنے اول سپوری یا بالکل تعلق قادری سے بنے وقت مکو سیدا یہ جو نظام ہے اس نظام کے پیچھے میں آیا ہوں اور آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ میں ایک بار پھر اسلام آباد کو بند کرنے والا ہوں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے ٹیکسز لگے ہیں پاکستان میں میں اس کے خلاف ہوں لوگ کہتے ہیں کہ میں آتا ہوں چلا جاتا ہوں کچھ کر نہیں سکتا میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں آؤں گا میں یہ بند کروں گا اور آپ دیکھیں گے کہ آپ